بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن بعد سېنیټرانو سره چې کوم مختلف سیزونه دي په هغې باندې به خبرې کوو، خاص کر چې کوم د پاور اف شیرینګ معامله ده چې کوم باری باری حکومتونه دوی تیر کړي دي، نو په دې باندې د دوی رایې څه ده. او دې نه علاوه چې کوم ملکي مسایل دي آیا را روان چې د چا هم حکومت راځي دوی به د دې په حل کې کامیاب شي او که نه. او دې سره سره چې کوم 8 فروری 2024 په ټول ملک عام انتخابات وشو، نو په هغه کې د خلکو ووټ ته عزت میلاو شو او که نه. په دې مختلفو سیزونو به د سېنیټرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. حکومت کرنے کے بعد اب پاور آف شیئرنگ کے معاملے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ یہ تو ہونا ہی تھا. اس میں ہم اس لیے کمنٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ یہ ہونا ہی تھا. کیا آپ کے خیال میں آنے والی حکومت ملک کی مسائل حل کر پائے گی؟ دیکھیں جی، فارم 47 کے ذریعے جعلی مینڈیٹ لے کے یہاں جب آئیں گے، سب سے پہلے یہاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. اس کے بعد جب اندر جائیں گے ہال میں، وہاں پر اللہ کے 99 نیم لکھے ہوئے ہیں. تو اس کے بعد پھر یہ لوگ جو عوام کے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے نا، یہ جو عوام کا مینڈیٹ ان سے لیا گیا ہے، اس کے بعد یہ کیا مسئلے حل کر سکتے ہیں؟ آپ کو نہیں لگتا کہ مطلب آنے والی حکومت جو خاص کر IMF کے ساتھ مطلب معاہدہ اور پھر جو مطلب 28 ارب ڈالر کا مطلب جو قرضہ واپس دینا ہے، یہ اس میں مطلب آنے والی حکومت کامیاب ہو جائے گی؟ مجھے تو نہیں لگتا ہے کامیاب ہو جائے گی. یہ حکومت جس طرح اس کا حال ہے، جس طریقے سے یہ آئے ہیں نا، 1 سال بھی یہ نہیں چل سکتا ہے. 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات میں عوام کے ووٹ کو عزت ملا یا نہیں؟ وہ تو آپ کے سامنے عوام کے ساتھ ڈاکہ ڈال گیا ہے حقوق پہ. عوام کو پھر کیا کرنا چاہیے؟ مطلب عوام میں تو مایوسی بھی آئی ہے، کہہ رہے ہیں کہ مطلب آگے ہمیں مطلب اس طرح کا اگر ووٹ ہوتے ہیں تو ہمیں ووٹ ہی نہیں ڈالنا. دیکھیں جی، 2024 کا جو الیکشن ہم نے دیکھا ہے نا، ایک جذبہ پاکستان بننے میں ہم نے دیکھا تھا، سنا تھا. اور ابھی جو ہم 2024 میں عوام کا جو جذبہ جنون دیکھا نا الیکشن میں، تو یہ عوام کے ساتھ انتہائی زیادتی ہوئی ہے. تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ عوام ان کو ایکسیپٹ کریں گے. باری باری حکومت نه پس د پاور آف شیرینګ په معامله باندې ستاسو نظر څه دی؟ باری باری حکومتونه نشته دی. داسې ده چې زموږ خو په دا ویل کې چې مطلب زموږ دا خبره ده چې په دې وخت کې چې کوم انتخابات وشو، الیکشن وشو، دا ډېر بالکل ډېر زیاتی وشو. د دانلې هغه ریکارډونه یې مات کړه. هسې خو تاسو ته زموږ پته ده چې 47 نه شروع شوې ده، اوسه پورې دانلې کېږي، خو لږ په طریقه کېږي. دا پیره چې کوم دی مکمل بې انصافي وشوه. مطلب دا چې د کومو خلکو حق و هغوی ته ورنه کړی شو، چې کوم خلک په 5م 6م نمبر وغیره وسته پاس، نو دا ډېر زیاتی دی د قوم سره او د دې منډیټ د قوم د هغه ووټ سره چې کوم موږ وایو چې د ووټ احترام پکار دی، ووټ عزت دی، هغه هېڅ شی ونه شو. نو په دې وجه باندې په دې وخت کې زما خیال نه کېږي دا حکومت چې کوم اوس روان دی دا هم به زما خیال دومره ونه چلېږي. او دوی به دې وایي دوی خو یو فارموله جوړه کړه، خو په هغې کې د دې سره پیپلز پارټۍ والا یو چل وکړو چې آیین د هغوی واغستې، ځکه چې صدر خو د 15 کالو لپاره راغی، هغه خو چې بیا بل اسمبلي راغلی یا به ناست وي، لکه څنګه چې اوس زمونږ عارف الوس صاحب ناست دی او هغه په دې وخت کې موجود دی. نو بهرحال هلته چیرمین سینټ به راشي، دا ډیپټي چیرمین وغیره، دا چې راغلل ګورنران شو، نو هغوی خو دا چلو کو. بله دا چې هغوی ته تماشې ته وخاته یو سایډ باندې به ناست دي، که څوک منډې ووایي هغوی سره پټ پټ ملګري. نو زما خو دا خیال دی چې دا به ونه چلېږي، ځکه چې اوس نه د هغوی په ذهن کې پتور شته دی، په ذهن کې هغه شانتې دغه دی، بل طرف دغه نشته دی، مینه محبت او اخلاص نشته. نو په دې وجه زما دا خیال دی چې دا به ډېر وخت ونه چلېږي. اخلاص نه وي نو داسې قسمه حکومت بیا جوړول پکار دي او دې سره مطلب ملک ته نقصان نه دی؟ بالکل نقصان دی، ملک د تباهۍ طرف ته روان دی. او بیا IMF ته خط لیکل او دغه کول، او دا هم زموږ دپاره دا نه دي پکار چې موږ داسې یو عمل وکړو چې هغه د خپل ملک د نقصان دپاره. او بله دا چې معیشت داسې هم زموږ دا شان دی، مهنګایي ده، ګراني ده. اوس که را روان وخت کم دی، په دې پسې جوخت رمضان را روان دی. رمضان مبارک کې به تاسو وګورئ چې یو شی به چې کم دی، تاسو به غوښه د 1000 روپو نه کمه وانخلئ چې کومه نن سبا 500 روپۍ ده. نو داسې ده چې هر یو شی به ګرانېږي او قوم به هغه نشي برداشت کولی. ستا اوس هم دغه د IMF شرایط چې کوم دي نور هم زیاتېږي ورځ په ورځ باندې، په هغې باندې تا ته وایي چې یاره ته د تیلو ریټونه زیات کړه، ته د بجلۍ ریټونه زیات کړه، ته د ګیس ریټونه زیات کړه. نو دا زه یم چې دا یو ډېر غلط طرف ته ملک روان دی. او که چا د خپل اقتدار دپاره دا کار کړی، نو هغه ظلم کوي د ملک سره او ظلم کوي د خپل قوم سره. آیا د ستاسو په خیال باندې چې کوم را روان حکومت د ملکی چې کوم مسایل دي دوی به د دې په حل کې کامیاب شي؟
نو هغه خو هلک کامیابېږي چې یو سړي ته منډیټ میلاو شي او هغه ما خو په مخکې نه هم دا وی چې کوم خلک صحیح دغه وي او هغوی ته خلک عوام ځکه چې طاقت د عوامو سره دی د بل چا سره نه دی پکار ځکه چې عوام څوک منتخب کړي نو که هغه بیا وي نو هغوی له خدای پاک هسې طاقت ورکړي او هغه وچلوي عمل خو چې کبر په جعلي طریقه باندې په 2 نمبر طریقه باندې په بوګس وټونو باندې یو دغه راشي خپل جعلي منډیټ جوړ کړي نو هغه شانکار نشي کولی بلکې هغوی په هر ځای کې محتاج هم وي او هغوی دباو هم وي نو په هغوی باندې اوس هغه دباو تحت به هغوی کار چلی نو هغه د دباو تحت کارونه او ملکونه نه چلیږي نو په دې وجه باندې موږ دا خبره الله دې نه کړي چې نقصان وشي خو بهرحال نقصان طرف ته ملک روان دی 8 فروری 2024 چې کوم ټول ملک عام انتخابات نو د عوام ووټ ته عزت ملاو شو او که نه نو تاسو ولیدل چې شپږم نمبر چې کوم دی په 1 نمبر راغی او 1 نمبر والا چې کوم دی نو 3-4 ته راکوشو بیا پسې داسې ګوره پسې دغه شان ټول حالات روان دي او دا یوازې نه چې زموږ په صوبه کې دي په دې پنجاب کې وشو بیا په اسلام آباد کې په 3 سیټونو باندې وشو چې پارم 45 چې دی نو هغه یو شانتې ښه او پارم 47 بیا عوام ووټ ته عزت ورکول خو پکار دي د ملک دپاره د ترقۍ دپاره د یو چې چا هم عوام منډیټ چا ته هم ورکوي نو پکار ده چې د هغې حکومت جوړ شي نو بالکل صحیح ده دا خو نواز شریف صاحب هم دا اعلان به کوو چې ووټ کو عزت دو چغې به یې والې خو نن موږ ګورو چې ووټ ته عزت میلاو شو هغه خو یو سایډ ته کېناسته په دې پوه شو چې دا شی جعلي دی او دې کې ما موږ چې کوم اصلي ووټ دی موږ ته رانغی او په 2 نمبر طریقه نو په 2 نمبر هغه نه راتلو ځکه چې یو سټیټ پاور سړی دی او هغه خپل خبر وکړه چې زه خو پکې نه یم نو بس باقي چې څوک لور یې او ورور یې را روان دي نو لور یې خو خیر دا دی چې هغه خو له ډېر ورځو نه د هغې دا دغه و چې زه به پنجاب کې خامخا دومره محنت یې کړی نو د هغه محنت په ځای راغی بازار د په خپله طریقه جوړه کړه او هغې باندې راغله خو موږ په دې وخت کې دا وایو چې یاره دا څه شي کېږي دا ښه نه دي دا خماس داسې طریقې باندې راتلل پکار نه ده نه بالکل نه دي په دې طریقه باندې موږ نه غواړو عوامو ته خپل حق میلاو شي منډیټ ته هغوی له ورکړی شي چې هغوی چاله ورکوي او دویمه دا چې د قانون او د جمهوریت او د عملدارۍ لپاره داسې پکار دي چې په دې وخت کې باقاعده خپل عوامو ته چې کوم دی د کریډټ لاړ شي چې عوام څه کوي چې هغه وکړي بله کې موږ خیبر پښتونخوا کې په سوچ سم د سازش باندې هلته کې داسې خلک راوسته چې چاړه بیړګان دي هغوی د دې مخکې د دې صوبې حق نه دی غوښتلی اوس هم 900 اربه روپۍ خو صوبه قرضدارې ده او د هغې نه علاوه چې کوم دی نو تاسو ولیدل چې نن په دې صوبه کې کم حالات جوړ دي تنخواګانو پیسې نشته دی د مطلب دی چې د مهنګایۍ طرف ته ډېر زیات تغه روان دی او په صوبه بالکل هغه خبره که زه تاته وایم چې مفلوج کېږي کېدو طرف ته ځي نو دا به غلطه ځکه نه وي چې د 15 تاریخه پورې تنخواګانو پیسې نه میلاویږي نو دې نه پس بسه کېږي نو موږ دا وایو چې چونکې هغوی له پکار دي چې دلته کې هغوی د خپلو وسایلو خبره وکړي د خپل نفسي واټ خبره وکړي د خپل آیین او د قانون خبره وکړي نو زه یم چې بیا به هم ښه وي خو که فرض کړه پخواني په شانتې دوی کښېني او په هغه طریقه باندې دوی وخت تېروي نو زما خیال دی چې دا صوبه به زموږ ډېر دغه طرف ته لاړ شي کمزورۍ طرف ته لاړ شي پاور شیئرنگ تو پولیٹیکل ایک سیٹلمنٹ ہوئی ہے پارٹیز میں کیونکہ کسی کی بھی میجورٹی نہیں ہے تو اس لیے انہوں نے کوئی ایک ایسا لائے عمل اختیار کیا ہے کہ دونوں پارٹیز کمپنسیٹ ہو جائیں اور کوئی حل نکلے یہی مطلب کچھ 16 ماہ بھی ہوا تھا لیکن ملک کی میں مہنگائی بے روزگاری اور پھر مسائل آپ کے سامنے تھے تو کیا اس دفعہ بھی آپ پر امید ہے یا ان سے امید رکھی جا سکتی ہے کہ وہ یہ مسائل حل کر پائیں گے؟ دیکھیں جی ایک بات تو حقیقت ہے کہ اگر پولیٹیکل سسٹم میں بہت ساری پارٹیز ہوتی ہیں نا تو تھیوریٹیکلی اٹ از پاسبل کہ ہم مل کر چلیں گے اور ملک کو بنائیں گے بٹ پریکٹیکلی ایڈمنسٹریٹیولی یہ پاسبل نہیں ہوتا ہے کیونکہ یونٹی آف کمانڈ نہیں ہوتی ہے تو اٹ ول بی اے چیلنج اینڈ ویری ڈیفیکلٹ فار شہباز شریف کہ اس جو گورنمنٹ جس دن گورنمنٹ کھڑی ہوتی ہے آپ کی ایم این ایز پہ اسٹرینتھ اس کی آپ کی ممبرز ہیں لیکن اٹ از ڈیفیکلٹ فار ہیم کہ وہ جب آپ کے پاس اسٹرینتھ پوری نہیں ہے تو وہ ایڈمنسٹریٹیولی چیزوں کو ایسے لے کے چلے جو مشکل مسائل ہیں ان کا حل تلاش کرے اور جو فیصلے جو مشکل ہوں اس پہ عمل درآمد کرا سکے. کیا کہیں گے 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات میں عوام کے ووٹ کو عزت ملا یا نہیں؟ میرے کہنے سے تو کچھ نہیں بنے گا. آپ یہ دیکھیں کہ جو زیادہ عوام کہہ رہی ہے
بات تو وہی ہے کیونکہ رزلٹس میں بہت سارے تبدیلیاں آئی ہیں. اس سے وہ ایک جو اکراس دا بورڈ امیج ہے یا امپریشن ہے وہ تو یہ ہے کہ پرابلم ہے. عوام میں مایوسی بھی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ مطلب اگر اس طرح انتخابات کرانے ہیں تو پھر ہمیں ووٹ ڈالنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آگے ہم ووٹ بھی نہیں ڈالیں گے. تو کیا یہ پھر جمہوری حکومت یا جمہوریت پہ ایک برا اثر نہیں پڑے گا؟ دیکھیں میں ایک چیز آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمیشہ انتخابات کے بعد جو پارٹیز ہار جاتی ہیں اس میں یہ پرابلم ہوتا ہے. اس دفعہ تھوڑا سا مختلف یہ ہے کہ تمام پارٹیز ناراض ہیں. یعنی نواز لیگ حکومت لے رہی ہے وہ بھی ناراض ہے، پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی ناراض ہے، حالانکہ کے پی کے میں ان کے کافی لوگ جیتے ہیں. اور جو ریجنل پارٹیز ہیں بلوچستان کی میں بات کروں گا وہ بہت سخت ناراض ہیں. تو یہ صورتحال ذرا تشویشناک ہے. باری باری کے بعد اب پاور افشرنگ کے معاملے کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیا رائے ہیں؟ کیا کہیں گے آپ؟ مجبوری کی حالت ہے تو کرنا پڑے گا، کوئی اور آپشن نہیں ہے. آپ کے خیال میں ملک کی بہتری میں یہ جو حالات بنے ہوئے ہیں اس سب کچھ میں آنے والی حکومت کامیاب ہو جائے گی یا کنٹرول کر پائیں گے مسائل پر؟ اور کیا راستہ ہے ہمارے پاس؟ جہاں تو یہ چپ کر کے بیٹھ جائیں، مارشل لا لگا لیں. دو آپشن ہے نا، ایمرجنسی بھی سمجھو فوج. اب اس ایسے حالات میں جو بھی الیکٹڈ ہو کے آئے ہیں تو یہی راستہ ہے نا کہ نمبر گیم ہے. اب جیسے ہو گیا وہ تو بات کی بات ہے، تحقیقات ہو، ریگڈ ہیں، سلیکشن ہے، الیکشن ہے، کلیکشن ہے، جو بھی ہے. بٹ پکچر سامنے ہے. سچویشن یہی ہے کہ ایک الیکشن ہو کے ایک ادارہ ہے وہ تحقیقات کرے، لوگ اپلیکیشن دیں، ٹریبیونل ہے، ایک پروسیس ہے. وہ جیسے کام کرتا ہے جو کرتا ہے وہ ایک الگ قصہ ہے، مگر ایک سسٹم ہے. تو آپ کے پاس اگر کوئی اور آپشن ہے تو کر لیں. اس وقت تو یہی ہے نا کہ اور پھر ظاہر ہے حکومت بنانے کے لیے آپ کو اسمبلی کے اندر ایک سسٹم ہے. نمبر تو آپ کو چاہیے نا، جہاں آپ نمبروں کو سائڈ کر کے آئین کو بھی اب آپ چینج نہیں کر سکتے جب تک 2/3 میجورٹی نہ ہو کہ نیا سسٹم کریں. تو یہی چیز ہے جو سامنے ہے، اس کو کتنا بہتر چلا سکتے ہیں، کیسے چلا سکتے ہیں، اس پہ فکر کرنا چاہیے. رونے سے بیٹھنے سے یہ ہو گیا وہ ہو گیا کچھ ٹھیک نہیں ہوگا. جو تھوڑا بہت ٹھیک کر سکتے ہیں کریں، پھر اگلے کی باری آئے گی، اگلے کی آئے گی. پاور شیئرنگ ہوتا رہا ہے کئی دفعہ، باقی بھی دنیا کی جگہوں میں ہوتا ہے. تو اب دیکھیں اپنی ذات سے نکل کر جب آپ دوسرے کا سوچنا شروع کریں گے نا پھر کام ٹھیک ہوگا. جب میں اپنے میں پھنسا رہوں گا تو پھر کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوگا. تو وہ پاور شیئرنگ میں بھی وہ ٹھیک ہو جائے گا جب آپ نے دوسرے کے لیے سوچنا. 2/3 میجورٹی میں بھی ٹھیک ہو جائے گا، سمپل میجورٹی میں بھی ٹھیک ہو جائے گا. جو بھی اویلیبل ریسورسز دیکھیں، انسان کو اللہ نے ایک فطرت کے نظام کے اندر بنایا ہے. جو چیز آپ کے ارد گرد ہے آپ اس کے اندر آپ کیسے رہ سکتے ہیں، اس کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. پانی نہیں ہے تو تیمم کی گنجائش ہے. دیکھیں یہ کہ ہم نے اپنے اندر سے اپنی بیماری سے، ذہن کی بیماری سے تھوڑا نکلنا ہے. مطلب اپنی ہر کوئی انسان پاکستان کے اندر اپنی ذمہ داری جس لیول کی جس کی ہے اس کو سمجھنا شروع کرے، سب اپنا کام کرنا شروع کریں تو ٹھیک ہو جائے گا. سب سے بڑی بات بھی یہی ہے. تو 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات میں عوام کے ووٹ کو عزت ملا یا نہیں؟ یار دیکھیں الیکشن ایسے ہی ہوتا ہے. الیکشن کی فلسفے کو آپ سمجھے نہیں ہیں. یہ الیکشن ہے، ایک آدمی اپنے علاقے کا رہنے والا ہے، اس کو ووٹ ملا ہے، واقفیت ہے، اسی کو ہی ووٹ دے گا جس کے ساتھ زیادہ جو دیکھے نا اس کے کام آتا ہے، روٹین میں کام آتا ہے. یہ جو بھی بات کریں کام آ جاتا ہے. تھوڑی بہت گنجائش ہوگی کہیں پہ، بٹ آپ کے پاس اور کیا آپشن ہے؟ یہی سسٹم ہے. جو علاقے میں رہ رہا ہے اس نے کیسے الیکشن کیا وہ اس کو پتہ ہوگا. مایوسی کو کیسے مطلب ختم کیا جا سکتا ہے؟ مطلب لوگوں میں یہی مایوسی ہے کہ ہمارے ووٹ کو مطلب بالکل ہی عزت نہیں ملا اور ہم نے جو ووٹ کاسٹ کیا آئندہ ہم شاید ووٹ بھی نہ کاسٹ کریں. ان کا حق ہے اپنے احساس بتانا، وہ تو ہم روک نہیں سکتے نا. وہ اگر یہ محسوس کر رہے ہیں تو اب کسی کے احساس کو، کسی کے محسوس کرنے کو تو ہم روک نہیں سکتے نا. ان کی تو بات جو کرنا چاہتے ہیں وہ تو دم نہیں چاہیے کریں. وہ اپنا اظہار کیسے کریں گے؟ اظہار ایسے کریں گے اور دیکھیں اور پھر پروسیس ہو جائے گا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ چلنے دو اس کو، توڑو نہیں، روکو نہیں اس کو. ابھی خراب ہے، یہ ٹھیک ہو جائے گا. آپ کہے تو اسی کو ہی بند کر دو کیونکہ مجھے نہیں ملا، اس کو بند کر دو، تو پھر سب کے لیے ٹھیک ہے، بند کر دو. آپشن ہے سارے مل کر، ساری عوام قوم کہہ دیں جی آپ آ جائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ٹیک اوور کریں. کیونکہ جو عوامی نمائندہ ہے وہ ذلیل ہے، وہ گندا آدمی ہے، وہ انسان کا بچہ ہی نہیں ہے عوامی نمائندہ. تو دے دیں اس کو. عوامی نمائندہ ہی پھر بھی کام آتا ہے. فون رات کو 2 بجے عوامی نمائندہ اٹھاتا ہے، تھانے میں عوامی نمائندہ فون کرتا ہے. مجھے آپ بتائیں کون سا اور ایسا سسٹم ہے کہ رات کو 3 بجے اٹھائے گا فون اپنے ووٹر کا؟ مجھے بتائیں آپ. عوام
یا خاص हल्के کر में जब ووٹر होता है کا तो कौन ووٹر मिलता کا है? कौन मिलता है? یہ ملتا ہے اور نمائندہ یہ یہ سسٹم اس کے مسائل کو بھی سمجھتا ہے. کرتا ہے حل اپنے لیول پہ. جب وہ تھانے بھی جاتا ہے بیچارہ, ایک ممبر نیشنل اسمبلی ایس ایچ او کے پاس بھی جاتا ہے چل کے, کام جب پڑتا ہے وہ اپنے کام کے لیے تو نہیں جاتا نا, وہ کسی بندے کا پھنسا ہوتا ہے اسی کو جا کے کرتا ہے. ابھی تک تو ہم سسٹم سے ہی لوگوں کو بچانے میں لگے نا, کہ آپ کا سسٹم وہ سروسز دے رہا ہی نہیں ہے عام آدمی کو. اگر عام آدمی کو سروسز مل رہی ہوتی وہ خالی ووٹ دے کے آرام سے بیٹھ جاتے, کیونکہ ان کو سسٹم تو دے رہا ہے, پالیسی میکنگ تک یہ ہوتے. اب ہمارا جو ادھر نمائندہ آتا ہے اس کا سارا دن کام یہی ہے. کا کام ہے لوگوں کے مسائل حل کرنا, قانون سازی کرنا, اپنے علاقے میں ترقیاتی کام وغیرہ, اور جس کا جو کام بنتا ہے اسی کو وہی کرنا چاہیے. اوور آل جو سسٹم ہے نا ہمارا وہ ابھی میچور نہیں ہے, آپ سمجھ رہے ہیں کیسے نہ کیسے کام کر رہے ہیں. کیونکہ یہ خود جب سسٹم مضبوط ہو جاتا ہے نا, ریگولر ہو جاتا ہے, خود سسٹم اپنے کو دفاع کرتا ہے. باری باری حکومت کرانے کے بعد اب پاور آف شیئرنگ کے معاملے کو آپ کس طرح دیکھ رہی ہے؟ مطلب ان کا الیکشن سے پہلے ایک دوسرے کے حوالے سے بیانات, اور پھر اب پاور آف شیئرنگ کا معاملہ, کیا کہیں گے آپ؟ آپ نے جو بلاول بھٹو کی تقریریں تو سنی تھی نا الیکشن کے کیمپین کے دوران, تو اس کے باوجود اب یہ ایک دوسرے سے اتحاد کر کے پاور شیئرنگ فارمولا انہوں نے کچھ بنایا ہے. تو اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. حقائق تو سامنے ہیں ہمارے, اور اللہ کرے جو بھی کچھ ہو پاکستان کی بہتری کے لیے ہو. سب سے مین بات یہ ہے ووٹ کو عزت دینا چاہیے. عوام نے جس کو بھی مینڈیٹ دی ہے, 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات میں عوام کے ووٹ کو عزت ملا یا نہیں؟ ابھی تک تو نہیں ملا. آپ کو لگ رہا ہے کہ ملا ہے عزت؟ مجھے بھی نہیں لگ رہا. نہیں ملا نا, یہی تو مسئلہ ہے سارا. بھی مطمئن نہیں ہے. عوام مطمئن نہیں ہے. میڈیا میں آج کل ریسٹرکشن لگی ہوئی ہے, نہیں آ رہا. ہر جگہ لوگ نکلے ہوئے ہیں, ہر بائی پاس کو انہوں نے روکا ہوا ہے. کوئٹہ سے آنے والے لوگ کتنی مشکلات سے گزر کے آتے ہیں, وہاں پہ تو کوئی سنوائی کسی کی نہیں ہے. تو یہی مسئلہ ہے کہ آپ صحیح طرح سے کسی کو لوگوں کو سنیں, ان کا مینڈیٹ دیکھیں کس کو دیا گیا ہے. ورنہ تو یہ اگر نہیں مانیں گے تو یہ عوام تو نکل آئے گی سڑکوں پہ, ابھی بھی نکلی ہوئی ہے, وہ پھر نکل آئے گی, کیونکہ یہ بہت آگاہی مل گئی ہے ان کو. اس کے باوجود اگر ان کی نہیں سنی جا رہی, نہیں سنوائی ہو رہی, تو پھر آپ کا کیا خیال ہے کیا کریں گے وہ؟ جس طرح کی حکومت بن کے مطلب آ رہی ہے, یا مطلب آنا جس طرح چاہ رہے ہیں, تو کیا آپ کے خیال میں ملکی مسائل یہ حل کر پائیں گے؟ دیکھیں عوام کو انہوں نے مینڈیٹ دیا ایک پارٹی کو, ان کو شعور آ گیا ہے, عوام کو شعور آ گیا, اس لیے تو وہ نکلے ہیں. تو جب اگر ان کے مسائل حل نہیں ہوئے, جو کہ نہیں لگ رہا کہ ہوں گے, تو پھر عوام تو پھر نکلے گی نا. اور ہمیں کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے, عوام کو شعور آ گیا, ان کو وہ خود نکلیں گے. تو اب آپ کا کیا خیال ہے اس کے بعد؟ فروری کو لوگ جس طرح 8 فروری کو لوگ فروری کو نکلے, اسی طرح انشاءاللہ دیکھیں اگر ان کی بات نہیں سنوائی نہیں ہوئی, تو پھر آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے. چا چې اکثریت دی او څوک چې اکثریت جوړولی شي حکومت خو د غاک دی, نو دا ټایم چې دی پیپلز پارټي او مسلم لیګ نون چې دی دواړه یو ځای سوي دي او دا ګورنمنټ جوړېدو ته راوتلي دي, نو یقینا د دوی تعداد زیات وي, نو به ګورنمنټ دوی جوړوي انشاءالله. نو تاسو ته داسې لګي چې مطلب د دوی حکومت چې کوم جوړیږي, نو دا چې کوم ملکی مسایل دي دا به د دې په حل کې به دوی کامیاب شي؟ یقینا توقع خو ساتو, د ملک غټ پارټیانې دي او یقینا د کوم چې د عمران خان پارټۍ ده, پارټۍ په اپوزیشن کې دي, ټول ته داسې کردار پکار دی دا ټیم چې ملکي حالات ته خبره چې معاشي طور تباه دي, مطلب ښه نه دي. نو پکار دا دی چې اپوزیشن هم یو پازیټیو کردار ادا کړي او حکومت چې دی دا تجربه‌کار پارټیان دي, دوی هم خپل یو داسې کردار ادا کړي چې د پاکستان معیشت شګړې خواته بوځي. د عوام منډیټ احترام خو پکار و, د ستاسو په خیال باندې هغې ته احترام ملو شو؟ خبره خو د هغه جوړېږي, یقینا اکثریتي پارټۍ خو نو آزاد ارکان راله چې تعلق د یو پارټۍ سره د هغې غټ پارټۍ سره, مګر دلته بیرته خبره داسې جوړېدلې چې جمهوري سیټ اپ دی, جمهوري نظام دی, د ملک نور دوې پارټیان چې وې, دویمه درېیمه هغه پر یو ځای شو, هغه خپل اکثریت واضح کوي. یقینا اوس به پارټۍ حکومت هغه جوړوي.
8 فروری 2024 چې کوم په ټول ملک عام انتخابات وشو نو په هغې کې د ستاسو په خیال باندې د عوام د ووټ ته عزت میلاو شو او که نه؟ بس تقریبا الیکشن خو پاکستان کې دغه ډول کیږي عوام چا چې وګټل هغه مطمئن دی، چا چې نه دی ګټلی هغه نه دی مطمئن. مطلب دا دی چې ما ته دینه هیڅ تعلق نشته چې ستا منډیټ دی او که نه دی، ما ته دینه هغه دی تعلق دی چې زه او زما ملګری مونږ به یو ځای مونږ تاسو نه غلا کړی دی، اوس مونږ به ډیسایډ کوو 2.5 کال زه به هغه کوم او 2.5 کال یا 3 کال به دی تیری او 2 کال به دا کوم، ځکه چې دې زیاتې پیسې وهلې دي او ما کم پیسې وهلې دي یا داسې هغه دی نو دا څیزونه دي دې ته تاسو مونږ چیز د ملک لپاره ډېر نقصاندانه دی. ما ته دا وایي تر تیر شوی 40-50 کالو نه په دې ملک کې ولې مونږ کته روان یو، مونږ نه بنګلادیش مونږ نه مخکې لاړو ولې؟ وګوره چې بنګلادیش کې ټیک دی او که غلط دی یو پرایم منسټر روان دی که نه، انډیا کې دا تیر شوی 35 کالو کې 4 پرایم منسټر هغه شوي دي، یو 7 کالو یو 10 کالو دا د دې دا چې دې ځل وګټي نو دا د دې 15 کاله به هغه ولې داسې دی؟ ځکه چې هلته چې وګوره چې سمم دی ړومبی د هلته ډېر زیات په الیکشنز کې خاص طور په انډیا هلته دانلي نشته، هلته د کیر ټیکر ګورنمنټ کانسیپټ هم نشته، مونږ دروغجن یو، مونږ غلا کوو، مونږ هر څه کوو، بیا مونږ خدای پاک نه دا تمه غواړو چې مونږ ته هر څه راکړه. مطلب دا دومره په 8 فروری باندې دومره کسان چې راوتي وو ووټ یې ورکو د هغې څه فایده؟ را روان دی چې هم حکومت راځي ملکی چې کوم مسایل دي هغه به حل شي او دوی به مطلب د دې په حل کې کامیاب شي. ته به ما ته وایې که نه چې ما تا نه شی پټ کړي یا تا نه شی اغستی، ته به ما سره به کښېنې خبرې به وکړې چې زه نه منم چې دا ستا دی، زه ستا جیب نه اوس ستا بټوه واخلم، زه وایم چې هغې کې ستا شناختي کارډ لرې کړم، ته به څنګه پروف کې چې دا ستا بټوه ده؟ څنګه به پروف کې؟ نشي کېدلی، نشي کېدی که نه، نه ته به ما سره به کښېنې په یو ټیبل باندې کار دی. بس همدغه خبره ده وروره. چې کوم د 8 فروری 2024 عام انتخابات وي په هغې کې د عوام ووټ ته عزت میلاو شو او که نه پخواني وزیر اعظم نواز شریف به هم دا ناره لګوله چې ووټ کو عزت و، هغې نه زیات لوی دروغجن په دې دنیا کې پیدا شوی نه دی. ولې به وي هغه ټولې وګورئ هغه ټول هغه چې دی به په رښتیا کې د ووټ عزت لپاره به خبره کړې نو دی به چې واپس راغلی زه ټیک شو غلط راغلی د ټیک راغلی دی چې دې ته پته ولګېده چې دیو کسانو سره دا زیاتې کېږي دی به ویلی جز نه منم، بیا به ما به منل چې او لیډر دی. ځینې کسان مخې ته هم راغلل چې مطلب مونږ منډیټ هم نه و، عوام منډیټ مونږ ته راکړی هم نه دی چې کوم پی ټي آی آزاد امیدوار وي مطلب اوس پنجاب کې دیو ته ملاو شو که نه منډیټ چې د دروغ منډیټ دی خو منډیټ خو دیو وایي که نه ملاو شو، اوس هم دیو میا اقبال نه یریږي، په هغې باندې کیسز کړي دي، پنجاب پولیس تړی دی کې پیته وایي چې مونږ دا سړی نیسو، دومره یریدلی دي هغه دې لپاره یریدلی دي چې هغوی سره ډو منډیټ نشته، په ګراؤنډ کې هېڅ هم نشته، خلک مجبور دي، خلک یریږي مجبور دي. ګینې دا ټول ګورنمنټ کسان قسم په خدای چې څومره آروز دي یریدلی دي، نن ورنه یره لرې که یو شی به درته وایي چې مونږ باندې څومره پریشر و، مونږ کم ځای کې څومره لوی داندلي کړی دی. کمشنر راولپنډۍ بیان مخې ته دی هغې نه پسې بیان په چینج هم پرېږده که نه هغه پرېږده چې کمشنر څه ویلي دي، کمشنر خو هېڅ هم نه ویلی، ته لږ پرېږده لږ لاره ورکړه دیو کسانو ته چې کم هلته ناست و چې چا هغه وګوره 80,000 ووټونه چې یو سړی ګټي ټپې نشي لګولی نو ته به څه کې فارم 45 په ځای فارم 47 جوړ که ځه دا آسان حل دی. دې نه نور څه دی؟ دا پرېږه دا پیپر پرېږده دا لاړو غرق شو، زه به تا ته به په دې شیټ کې به ویلم چې فیل، چې پیپر کې څه دم لیکلی دي ما ته هغې نه اډو پروا نشته، زه په دې رپورټ شیټ کې ویم چې ته فیل یې، او هغه سړی چې چا هېڅ هم نه لیکلی زه ورته ویم 100 مارکس، صفائی کې 100 نمبر، ځکه چې ساڈو لکلی نہیں دی. باری حکومت کرانے کے بعد اب پاور آف شیئرنگ کے معاملے کو آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ میں تو چاہتی ہوں کہ ایک ایسی حکومت آئے جو ہمارے عوام کے لیے بالکل صحیح ہو. ابھی یہ جو حکومت آ رہی ہے پچھلی حکومت کی طرح یہ بھی اتحادی حکومت ہے، تو اس سے مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکومت زیادہ دیر تک چلے گی.
پہلے کہتے تھے کہ اس دفعہ میری باری ہے حکومت کی، اور پھر مطلب مسلم لیگ نون والے کہتے تھے کہ اس دفعہ ہماری باری ہے. تو اب پاور آف شیئرنگ کا معاملہ ہے، کوئی کہتا ہے میں صدر بنوں گا، کوئی کہتا ہے وزیر اعظم بنوں گا، پھر کابینہ میں مطلب مختلف قسم کی باتیں. اس کے حوالے سے آپ کی رائے کیا ہے؟ ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ دونوں اتحادی نہ ہوئے تو ظاہری بات ہے ان دونوں کا پھر نہیں ہو سکے گا، کیونکہ ان کے اتحادی بہت کم ہے. اگر یہ دونوں ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دیں گے تو پھر ظاہری بات ہے حکومت نہیں بن پائے گی. اسی لیے یہ لوگ اندر سے ڈیلنگ کر رہے ہیں. تو کیا آنے والی حکومت ملک کی مسائل حل کر پائے گی؟ پچھلی بار بھی انہوں نے تھوڑا بہت کام کیا، آگے بھی دیکھتے ہیں یہ کر پائے گی. 16 ماہ آپ کے سامنے ہے جو انہوں نے حکومت کی ہے، مطلب ساری جماعتیں مل کے یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، کہہ رہے تھے کہ ہم ملک کی مسائل حل کریں گے. نہیں، میرے خیال سے شہباز شریف نے ہمارے بلوچستان کے لیے کہا تھا کہ ہم لوگ میٹرو بنائیں گے، کیا بنائیں گے، کچھ بھی نہیں کیا. صاف بات ہے. اس طرح اور بھی کافی ساری چیزوں کا اس طرح مطلب وعدہ ہوا ہے اور وعدہ کیا ہے اس نے. تو 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات میں عوام کے ووٹ کو عزت ملا یا نہیں؟ ہمارے خود بلوچستان سے ہماری پارٹی پشتونخوا ملی، ہم پارٹی کے 6 مینڈیٹ چرائے گئے ہیں 2 قومی اسمبلی کے. تو ہمارے لوگ ابھی بھی سراپایا احتجاج ہے، بیٹھے ہوئے ڈی سی آفس کے سامنے کوئٹہ. تو ان کی سنوائی نہیں ہو رہی، تو آپ پھر کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ لوگ خوش ہیں؟ نہیں، عوام کے ووٹ کو عزت دینا چاہیے، عوام جس کو بھی مینڈیٹ دیتا ہے. بالکل دینا چاہیے. ہماری پارٹی کے محمود خان اچکزئی صاحب کے والد عبدالصمد خان اچکزئی صاحب نے اس وقت کہا کہ 1 مین 1 ووٹ، یعنی ہر ایک ووٹ کا حق ہونا چاہیے. جو ووٹ دے گا ان کے لیے آپ لوگوں نے ضرور کام کرنا ہوگا. عوام میں بھی مایوسی آئی ہے، کہہ رہے ہیں کہ مطلب ہم ووٹ دیتے ہیں لیکن آگے نتیجہ کچھ اور نکلتا ہے. ابھی آپ دیکھیں گیس کے بلوں میں انہوں نے نگراں حکومت نے کتنی زیادہ مہنگائی کر دی ہے. ایک غریب آدمی کہاں افورڈ کر سکتا ہے؟ بجلی کے بل اور مہنگائی بھی، ابھی آگے رمضان آ رہے ہیں، تو اس میں آپ خود بتا دیں ایک غریب آدمی کیسے کر سکتا ہے؟ اگر ایک پارٹی ساتھ میں مل کے اگر کوئی اچھا قدم اٹھاتی ہے تو میرے خیال میں اچھا ہے. ملک کی مفاد کی خاطر یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ بالکل ملک کے مفاد کی خاطر ہی ہو رہا ہے. بس ایک پی ٹی آئی ہے جو کچھ دوسرا ٹرن انہوں نے لے لیا ہے جو نہیں ہونا چاہیے. میرے اتنی زیادہ میں خود کو نہیں سمجھتی ہوں، لیکن اتنا ضرور سمجھتی ہوں کہ یہ جو جس طرف جا رہے ہیں وہ راستہ غلط ہے. کیا ملک کی مسائل آنے والی حکومت حل کر پائے گی؟ بالکل کر پائیں گی، کیونکہ ابھی امید ہے کہ صدر زرداری صاحب آ جائیں گے تو پوری امید ہے کہ حالات ٹھیک ہوں گے. نگران حکومت سے پہلے بھی انہی لوگوں کا حکومت تھی، تو اس وقت مسائل کافی مطلب بڑھ گئے تھے. مطلب پورے ملک میں مہنگائی آپ کے سامنے تھی اور 16 ماہ میں. تو کیا ابھی امید ہے آپ کو ایز اے سینیٹر؟ بالکل امید ہے، کیونکہ پہلے صدر زرداری صاحب نہیں تھے اور ان کے صدر پی ٹی آئی کی طرف سے تھا جو بار بار مختلف ڈرامے کرتے رہتے تھے، اور جو باقی بھی تمام پارٹیز کی تھی تو اس میں میرے خیال اتنا وہ نہیں تھا. لیکن اس بار پیپل پارٹی زیادہ پرامید ہے اور اچھا کام کرے گی انشاءاللہ. 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات میں عوام کے ووٹ کو عزت ملا یا نہیں؟ بالکل ملا ہے. یہ صرف کیونکہ ہم تو اگر کافی جگہوں پہ ہمیں بھی نقصان ہوا ہے، لیکن ہم پاکستان کی خاطر اور جمہوریت کے خاطر ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. باری باری حکومت کرنے کے بعد اب پاور آف شیئرنگ کے معاملے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کس نے باری باری حکومت کی ہے ابھی؟ اب لیگ نون نے اس سے پہلے کی ہے اور پھر پیپلز پارٹی، اور یہ بھی مطلب کہتے رہے کہ باری باری حکومت اس دفعہ میری باری ہے. مطلب اس طرح کی باتیں آپ نے سنی بھی ہوگی. نہیں، میں نے جیسے ایسی کوئی بات نہیں سنی جس میں باری کی حکومت ہو رہی ہو. ہاں دیکھیں، آپ جمہوریت ہے اور کولیشن گورنمنٹس میں ایسی ضرور ہوتی ہیں. کولیشن میں مختلف پارٹیز ہوتی ہیں اور وہ حکومت کرتی ہیں، تو امید ہے کہ مختلف پارٹیاں مل کے ملک کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے کام کریں گی. ہماری ان کے لیے دعائیں ساتھ ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہیں. چاہے کوئی بھی بندہ ہو، کوئی بھی پارٹی ہو، بلوچستان عوامی پارٹی انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ رہے گی. کیا ملک کی مسائل آنے والی حکومت حل کر پائے گی؟ دیکھیں، ملک کی معیشت کو حل کرنا سب سے پہلا مسئلہ ہے، سب سے بڑا مسئلہ. تو معیشت کو حل کرنے کے لیے آپ نے پلانز کرنے ہوں گے. آپ نے اپنے اوورسیز پاکستانی سے لے کے جو پاکستان میں آپ کے ایکسپرٹس لوگ بیٹھے ہوئے معیشت کے معاملات میں، ان کو انوالو کرنا پڑے گا اور ان کے ذریعے سے معیشت کو حل کرنے کے بعد معاملات خود ہی حل ہو جائیں گے. آپ دیکھ لیں جتنے بھی ملک جو خود مختار ہیں، جو معاشی طور پہ اسٹیبل ہیں، ان کے ساتھ ایک ہی ان کا جو پلس پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ معاشی طور پہ اسٹیبل ہے. اگر ہمارا ملک بھی معاشی طور پہ اسٹیبل ہو تو ہمیں یقین ہے کہ یہاں پر یہ جو آپ دیکھتے ہیں گنڈا گردی، چوری چکاری،
اور کرپشن، یہ سارے معاملات حل ہو سکتے ہیں اگر ہم معاشی طور پہ اپنے معاملات حل کریں۔ 16 ماہ کی حکومت جو کہ پی ڈی ایم کی حکومت تھی، ساری جماعتیں یہاں پہ مطلب پارلیمنٹ میں موجود ہی تھے، تو کیا آپ ابھی ان سے پر امید ہے کہ یہ مطلب خاص کر معیشت میں یہ بہتری لا سکیں گے یا بہتری میں کامیاب ہو سکیں گے؟ ہمیں لانا چاہیے۔ دیکھیں ہم اس وقت 13-14 جماعتیں تھیں، اب شاید 3-4 جماعتیں ہیں جو فیڈرل گورنمنٹ میں حصہ بننے جا رہی ہیں فیڈرل گورنمنٹ کا۔ تو ہمارے لوگوں کو چاہیے، چاہے وہ کوئی بھی جماعت ہو، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو، یہ بڑی جماعتیں ہیں تینوں، یا جمعیت ہو یا متحدہ قومی موومنٹ ہو، ان کو چاہیے سب سے پہلے پاکستان کی معیشت پہ زور دیں۔ پاکستان کی معیشت بہتر ہوگی، یہاں کے لوگوں کے حالات بہتر ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی یہاں پہ سارے معاملات حل ہو جائیں گے۔ جی 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات میں عوام کے ووٹ کو عزت ملا یا نہیں؟ دیکھیں عزت کی بات تو نہیں کرتا، میں ایک بات جانتا ہوں، اب کچھ لوگ ہار کے بھی رو رہے ہیں، کچھ لوگ جیت کے بھی رو رہے ہیں، اللہ سب پہ رحم کرے۔ باری باری حکومت نه پس اوس د پاور اف شیرینګ په معامله باندې ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سو پورې چې د پاور شیرینګ تعلق ته نو زما په خیال باندې پاکستان پیپلز پارټي نون ګروپ چې کوم دی هغې په مرکز کې د خپل د ملک دپاره د ادارو دپاره او د عوامو دپاره یو سیټ اپ وکړو. زما په خیال باندې دا ځکه پکار دی چې کله هم په یو پارلماني نظام کې یوې پارټۍ ته اکثریت میلو نشي نو جمهوري جماعتونه، جمهوریت پسند جماعتونه او د ملک سیاسي جماعتونه یو ځای کېږي هم دغه شانتې او هغه حکومتونه جوړوي او مخ پر وړاندې رواني. نو لہٰذا که نن فرض که بلوچستان کې په مرکز کې دا دواړه پارټۍ یو ځای شوي دي یا په ایم کیو ایم او ورسره یو ځای شوي د سن نه، نو زما په خیال داسې خبره نه ده چې نن کوم خلک خبرې کوي چې د حکومت په ناکامۍ، په دې کې ډېر ښه پولیټیشنز دي، په دې کې ویژن لري، په دې کې جمهوریت دپاره قربانۍ والا پارټیانې دي، په دې کې د ملک دپاره قربانۍ والا پارټیانې. زما په خیال باندې داسې خبره نشته چې د حکومت په ناکامه شي، د حکومت په خپلو ټایم برابري. آیا د ستاسو په خیال باندې چې کوم ملکی مسایل دي چې کوم را روان د چا هم حکومت جوړیږي دا به حل کړي دوی کامیاب شي په د مسایلو په حل کې؟ څنګه چې په 2008 کې زرداری صاحب دا ویلو چې یاره دا مشکلات د یوې پارټۍ مسله نه ده، دا ملک د مشکلاتو نه ویستو دپاره ټولې پارټۍ د یو ځای شي چې دا ملک د مشکلاتو نه وباسي. نو هغه 2008 والا خبره نن هم ضرورت دی او بلکې نن د هغې خبرې ډېر ضرورت دی. لہٰذا مشکلات شته، خو که فرض که په نیک نیتۍ سره ټولو پارټو دا سوچ وکړو چې دا ملک زمونږ دی، دا ادارې زمونږ دی، دا قوم زمونږ دی، په دلته موږ سیاست کوو، نو زما په خیال ټول مشکلات په حل شي. خو که چېرې د خپل پولیټیکل سکورینګ دپاره د پرسن پاپولیرټي دپاره سوچ وشو نو بیا به مسایل نه حل کېږي، زیاتېږي به او دې سره د ملک او د عوامو نقصان کېږي. روان حکومت تاسو ته مضبوط لګي چې مضبوط حکومت جمهوري حکومت به جوړیږي؟ زما په خیال باندې موجوده سیټ اپ چې کوم روان دی نو زه په حیثیت د پولیټیکل ورکر چې زما پولیټیکل کیریر 45 سالې زه وینم کې نیک نیتۍ سره ټولو پارټو خپله حصه واچوله د ملک د مشکلاتو حل کېدو دپاره، نو زه دا یقین ویم چې راتلونکي حکومت به مضبوط وي او د عوامو دپاره به څه رول پلی کړي. 8 فروری 2024 چې کوم په ټول ملک کې عام انتخابات وي نو د عوام ووټ ته د ستاسو په خیال باندې عزت میلاو شو او که نه؟ څه ځایونو کې چې کوم د کوم ایکس چیرمین په دغه کې ناست دی، په جیل کې بند دی، په هغه باندې قید ختلی، د هغه کسانو هغه رول پلی کو په سوشل میډیا باندې چې په دې الیکشن باندې ګوتې اوچتېږي. خو هغه فارمونه چې کوم 2002 د شپې 2 بجې 1 بجې فیک سرکولیټ شو سوشل میډیا ته او چینلو ته لاړل، لہٰذا کلم چې د الیکشن کمیشن اوریجنل فارمونه رالل پته ولګېده نو امتام ګوتو چته کړه، مام ګوتو چته کړه او د دغې پارټۍ د لیډر سوچ چې کوم دی هغه ټول عمر نیګیټیو دی او هغه کنسټرکټیو نه پالیټکس کوي نه په کنسټرکټیو پالیټکس پوهي. مطلب عوام د پر امید وي چې دوی چې کوم ووټ اچولی دی هغه صحیح دی، مطلب هېڅ قسمه د دوی چې کوم ووټ دی هغه ته مطلب عزت ملاو شوی دی. همیشه په الیکشن کې مختلف ځایونو کې کمې بیشې راځي، نو دې الیکشن کې به هم کمې بیشې ضرور شوی دی. خو 2018 والا الیکشن چې کله دې راواغشته وزیر اعظم کو هغه زیاتې نه دي شوی. باری باری حکومت کرنے کے بعد اب پاور اف شیئرنگ کے معاملے کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھو اقتدار میں شراکت داری تو پہلے بھی ہوتی رہی ہے، لیکن ہمارا موقف یہ ہے کہ دیکھیں اگر آپ کی خواہش تھی کہ ملک میں سیاسی اور معاشی استحکام آ جائے
फिर आप साफ़ और शफाफ इलेक्शन करवाते। साफ़ और शफाफ इलेक्शन करवाने में आप मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे, ठीक है ना। अब कोई हमें बताए कि इन शर्मनाक धांधलियों के नतीजे में जो हुकूमत कायम होगी, इसके नतीजे में क्या मुल्क के मुश्किलात कम होंगे या मुल्क के मुश्किलात बढ़ेंगे? मुश्किलात तो 16 माह भी इन्होंने हुकूमत की है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ही थे और PDM में जितनी भी शामिल जमातें थी वो भी मतलब इनके साथ दे रहे थे। तो उस वक़्त जिस तरह मसाइल बढ़े थे और अब भी आप मतलब इनसे उम्मीद रख सकते हैं कि आने वाले मतलब वो मसाइल पर काबू पालेंगे? मैं तो आपको बता रहा हूँ ना, आप जो हैं मज़ीद मुश्किलात की तरफ जाएंगे, इसमें कोई बेहतरी के इम्कानात नहीं होंगे। अवामी मैंडेट का एहतराम करना चाहिए? क्या अवामी मैंडेट किसी को मिला है आपके ख्याल में? अवामी मैंडेट उस वक़्त मिलता है जब साफ़ और शफाफ इलेक्शन होते। आप मुझे बताएं, इस वक़्त सिर्फ आप नहीं, पूरी दुनिया में कोई इन इंतखाबात को साफ़ और शफाफ कह रहा है? ये बदतरीन किस्म की जो है धांधली की गई पाकिस्तान की तारीख़ में। 8 और फरवरी के इंतखाबात मुतनाज़ा तरीन इंतखाबात थे, इसलिए हम तो इन इंतखाबात को मुकम्मल तौर पर साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ यही नारा लगाता था कि वोट को इज़्ज़त दो, तो फिर आपके ख्याल में आवाम के वोट को तो फिर इज़्ज़त नहीं मिला? अगर यार इज़्ज़त मिलता तो क्या धांधली ज़दा इंतखाबात होते, ठीक है ना। अभी बदकिस्मती तो यह है कि बड़ी जमायतें इक़्तिदार के हसूल के लिए अवाम की तरफ देखने के बजाय कहीं और देखते हैं। और अफसरी په معاملہ باندې ستاسو نظر څه دی؟ دا یو جعلي الیکشن، یو جعلي منډیټ او د دې په نتیجه کې کوم حکومت راځي دا به یو جعلي حکومت وي، د دې به هیڅ اخلاقي بنیادونه نه او دا یو کولیشن ګورنمنټ دی چې په دې کې نظریاتي مخالفین صرف د کرسۍ او د اقتدار دپاره نه کې د قوم د مسایلو حل کولو دپاره یو ځای شوي دي. په دې وجه باندې چې کوم بنیادي مسایل دي د قوم هغه به نه حل کېږي. مثلا سیاسي عدم استحکام دا به نه ختمي، معاشي عدم استحکام دا به نه ختمي، ټیکسونه، ګراني، قرضې، لاین آرډر مسله، دا داسې څیزونه دي چې دا یو مضبوط حکومت، یو داسې حکومت یو مضبوط اخلاقي بنیاد لري او هغې کې د فیصلې قوتي او هغه صفا او شفاف حکومتي. نو دا بنیادي مسلې د قوم نشي حل کېدی. لہذا ما ته د بدقسمتۍ نه داسې نه ښکاري چې قوم د دې درنو او غټو مسایلو نه راوځي. تاسو په خیال باندې چې کوم ملکی مسایل دي چې کوم را روان د چا هم حکومت راځي، لکه کوم چې دوی پاور اف شیرینګ معامله ده، نو ظاهره خبره ده چې دوی نمبر زیات هم دي، دوی به حکومت جوړوي. 14 میاشتې مخکې هم مشترکه باندې دوی حکومت وکړو، مسایل هغه وخت هم ستاسو مخامخ وي، اوس هم مسایل ډېر زیات دي، نو دوی به دغه مسایل حل کړي، کامیاب به شي. ګوره جي 50 کاله د پاکستان چې کوم جمهوري حکومتونه پاتې شوي دي، د دې حکومتونه پاتې شوي دي. 11 میاشتې هم دا اوس آخري حکومت چې کوم الیکټډ ګورنمنټ هو یا پولیټیکل ګورنمنټ هو، ډیموکراټیک ګورنمنټ هو، 11 میاشتې هم د دې نه مخکې هم د دې حکومتونه دي، 4 ځله حکومتونه کړي دي، 3 نسلو یې حکومتونه کړي دي. نو هغه مسایل دې حل کړي نه دي، هغه مسایل دې پیدا کړي دي. دا پارټ آف د پرابلم دي، دا پارټ آف د سلوشن نه دي. لہذا ماضی کې چې دي کوم غټ غټ مسایل پیدا کړي دي، د هغې نه غټ مسایل به نور پیدا کړي. او ما څنګه تاسو ته عرض وکړم چې د دې تاریخ چې کوم دی نه، د مسایلو حل کولو نه دی، د مسایلو پیدا کولو دی. سیاسي عدم استحکام نشي حل کولی، معاشي عدم استحکام نشي حل کولی، غریبانانو ته، ماسس ته، عوامو ته ریلیف، دا د بجلی په بیلونو کې، ګیس پټرول کې، ډیزلو کې او دې سره ادویاتو کې، کچن آیټمز کې، د ژوند بنیادي ضروریاتو کې نشي ورکولی. چې کومه د دهشتګردۍ مسله ده یا د بدامنۍ مسله ده، هغه نشي حل کولی. فارن فرنټ باندې خارجه امور په مسله کې چې پاکستان کم آیسولیشن کې دی، یوازې دی او خپل دوستان او ملګري ضایع کړي دي، هغه نشي حل کولی فارن فرنټ باندې. نو زما په خیال دا یو نااهله حکومت وي او د دې ماته مدت ډېر لږ ښکاري. که دوی مده هم ختمي مطلب کمه وي، کم ټایم دپاره دوی راشي، نو دا د ملک په دې کې نقصان نه دی؟
د ملک بالکل د دې نقصان دی او د دې نقصان بنیادی ذمہ دار الیکشن کمیشن نگران حکومت د سلورو په وجه باندې دلته چونکه فری فیر الیکشن ونشو د هغې په وجه باندې یو فرجایل ګورنمنټ جوړیږي، یو جعلي منډیټ په بنیاد باندې یو حکومت په وجود کې راځي او هغه به چلیږي، اومنه مسایل به هم نشي حل کولی او زیات امکان دار چې د هغې مدت او عمر هم ډېر مختصر وي. د دې ذمہ داري په هغه خلکو ده چا چې د بیلټ باکس او د بیلټ پیپر ریپ کړی دی او چا چې د خلکو په حق حکمرانۍ باندې ډاکا اچولی ده. د عوام د حق خبره تاسو وکړله چې کوم عوامي منډیټ و د هغې خو احترام پکار دی. نو 8 فروری 2024 چې کوم په ټول ملک عام انتخاباتو د عوام چې کوم ووټ و هغې ته عزت میلاو شو او که نه؟ ګوره جی د کانسټیټیوشن اف پاکستان 1973 آرټیکل 218 دی، هغې کې د الیکشن کمیشن ذمہ دارۍ ښودلي دي. 15 ذمہ دارۍ دي د الیکشن کمیشن د الیکشن حوالې سره. یو دا چې دا الیکشن به اونیسټلی، دویمه دا چې دا به جسټلی، دریمه دا چې دا به فیری، څلورمه دا چې دا به د اکارډینګ ټو د لای، او پنځمه دا ده چې دې کې به کرپټ پریکټس چې کوم دی نه وي. دا 15 واړه څیزونه په دې الیکشن کې وو. نو دا څنګه الیکشن و؟ نو په دې وجه باندې دا منډیټ نه دی، دا د عوامو په حق حکمرانۍ باندې ډاکه ده. الیکشن کمیشن خپل دستوري ذمہ دارۍ نه دي پوره کړي، ټوټل فیلیر، مکمل طور ناکامه شوی دی او الیکشن کمیشن خلاف باقاعده کاروایی پکار ده. الیکشن کمیشن له معافي غوښتل پکار دي، چیف الیکشن کمشنر د مستعفي کېدل پکار دي. د دې خلاف په خپل دستوري ذمہ داري نه پوره کولو باندې کاروایی پکار ده. 50 ارب روپۍ د دې غریب قوم دی په یو داسې ایکسرسایز باندې ضایع کړلې چې په هغې کې چا ګټلې ده هغه مطمئن نه دی او چې چا بیللې ده هغه مطمئن نه دی. باری باری نه پس د پاور اف شیرینګ په معامله باندې ستاسو نظر څه دی؟ هغې په دغه کې حواله کې موږ دا یو چې کوم ډیسیژن اخیستی شوی دی په هغې نظرثاني پکار ده، ولې چې دا یو د ملک او د قوم یو دغه دی، د هغې مطابق فیصله وشي نو دا به ډېره ښه وي. مخکې به خبره کېدله چې باری باری مطلب د مونږ باری ده، مونږ ته د حکومت راکړی شي، اوس پاور اف شیرینګ معامله ده. نو اصل خبره دا ده چې کوم پاور چې دی هغه عوام دی، ټیک ته، او کوم عوام پاور چې دی نو هغه خو ظاهري خبره ده چې فارم 45 چې څه ښیي نو هغه به تسلیمیږي او انشاءالله زموږ د عدالتونو نه دا امید دی چې دی خپل عوام له دی خپل ملک له به یو ښه ریسپانس به هم ورکوي او انصاف به هم ورکوي، ځکه چې دې ټایم کې ګوره دنیا کې موږ رسوایي طرف ته روان یو، دنیا موږ نه تسلیمول غواړي، ولې چې زموږ په ملک کې چې کوم سچویشن دی، کوم حالات دي، کوم اصل ګوره مسله چې ده که نه هغه زموږ معاشیت دی. معاشیت د ملک نه استحکام هغه صحیح نه او سیاسي استحکام نه نو ملک ترقي نشي کولی. دې ټایم کې موږ له په هغې باندې فوکس پکار دی چې ملک به څنګه ترقي کوي، هغې دپاره موږ له دا لای عمل طی کول پکار دي چې کوم فارم 45 دی په هغې د عمل درآمد وشي او عدالتونو نه د انصاف میلاو شي، نو دا ملک به هم ترقي وکړي، عوام به هم خوشحال شي او موږ ته به یو ښه ریسپانس میلاو شي. تاسو پر امید دي چې دا ملک به چې کوم را روان نوی حکومت دی په دې کې به مسایل حل شي او مسایل به دوی حل کړي، ملک به په ترقۍ په لار روان شي؟ ګوره دا خو داسې خبره ده چې کوم چې منډیټ دی د عوامو هغه خو بل طرف ته دی او کوم چې مسلط کېده غواړي او کوم چې خپله ایجنډه راوړه غواړي نو هغه خو ترقي نشي ورکولی، ولې تاسو خو ویل چې کوم دو عدم اعتماد راوستو او د هغې باره کې اوس دو په خپله انکشافات کوي چې موږ د چا په ترو باندې راغلو، ولې قابض شو، ولې موږ دا نقصان ورسو دې ملک ته. د هغې خو ظاهري خبره ده چې لکه دو خو 14 میاشتو کې هیڅ هم ونه کړه، الټا مهنګایي زیاده شوه او هغه مهنګایي راغله چې هغه نن تاسو اینئ چې یو سړی د ګیس، بجلی، د سکول فیس د بچو نشي برداشت کولی، نو تاسو په خپله وګورئ چې د دې څه داسې دغه دی چې هغه به دو مخکې د هغې سلوشن به راوباسي، ملک به ترقي وکړي. دو سر خو هغه دغه نشته چې کوم دوی او کوم دو چې یو ځای شو نو هم دو څه ونه کړه، نو اوس به دو مخکې به څه وکړي، ما امید نشته. 8 فروری 2024 چې کوم په ټول ملک کې د عام انتخاباتو مطلب ورځ هم عام انتخاباتو شو، نو د عوام ووټ ته عزت میلاو شو او که نه؟ ګوره عوامو خپل حق رای صحیح استعمال کړې ده او هغو ته چې کوم د هغو نظریاتو، کوم چې د هغو سوچ و، کوم چې د هغو لیډر سره مینه وه، هغه هغو خپل د ووټ په ذریعه ښکاره کړه. خو اوس چې کوم زمونږ په سسټم باندې قابض کېده غواړي، کوم چې زمونږ د ملک نظام دی او ډېر افسوسناک دی، تسلیموي نه چې کوم عوامو منډیټ دی هغه تسلیم کړي. عوام منډیټ ضروري دی، نو هغې سره د ملک ترقي هم تړلی ده. عوام چې چاته هم منډیټ ورکړي نو 15 کاله انتظار پکار دی. بالکل پکار دی، ولې چې عوامو نمایندګان دا فیصلې کوي
او د دې سره د فیصلو سره د عوامو ته ریلیف هم میلاویږي. عوام خپل را روان مستقبل د پاره هم بیا سوچ کول غواړي چې یاره مونږ خپل دا ووټ په کوم طریقه استعمال کړو، نو دا د عوامو یو حق دی او دا هغو ته میلاوي د غواړي. یو مضبوط جمهوري حکومت سره د ملک ترقي هم تړلې ده، د ټولې دنیا سره رابطې هم تړلې دي، او مطلب رابطې به هم کیږي، ملک ترقۍ په لار هم روانېدی شي، او ښې فیصلې به هم کولی شي. بالکل، نو دا خو ظاهري خبره ده چې کله عوام خپل نمایندګانو له خپل رای حق ورکړي نو هغه بیا فیصلې هم کولی شي، هغه آزاد ومي او هغه خپل صحیح د ملک او د قوم بیا فیصلې په صحیح طریقه کول غواړي. باری باری حکومت مخکې به چې کوم پیپلز پارټۍ یا نون لیگ به دا خبرې کولې چې موږ باری دا د حکومت، نو اوس د پاور اف شیرینګ معامله ده، نو په دې باندې ستاسو نظر څه دی؟ نه نه خو ختم شوه که نه باری باری والا پاور اف شیرینګ معامله اوس شروع ده چې مطلب زه د صدر جوړ شم. اوس زه درته یوه خبره به وکړه رښتیا ده چې دا حکومت چلېږي ځکه خپله کمپرومایز نه کوي مرکز او صوبو کې هر شی بیله بیله کوي پی وغه په دې چې د حکومت یوه میاشت یوه نیمه یوه کال یو نیم کال نه زیات نه چلېږي میکسیمم. نو دغه ټایم دپاره ما ورته دوستي څه فایده څه ده، یا نکاح ولې وتړو متا ویلې و نو شپږ میاشتې دپاره. نو مسایل به په دې نه هم زیاتېږي په دا یو نیم کال کې؟ نه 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 کوم ملکي مسایل دي چې کوم را روان حکومت دی دا به حل شي؟ ډبل شي ابي ډبل شي مینیمم 1.5 ګنا خو ډیفینټ دی. مهنګایي ده چې کوم معیشت دی، دهشتګردي ده، خلک پریشان دي دا به کم سے کم 50% نور زیات شي مینیمم، میکسیمم 400 لوړ بیا زه دروغ وایم، خو 50% خو ګارنټي درکړه چې 1.5 سال کې به دا شی زیات شي. 8 فروری 2024 ټول ملک عام انتخاباتو کې د عوام ووټ ته عزت میلاو شو او که نه؟ نه قطعا عزت نه میلاو شو، موږ ته عزت میلاو شو چې همیشه ورته عزت میلاویږي، پالیټیشن ته عزت نه میلاو، هیڅ چیرې نه میلاو. پاکستان جوړ د پالیټیشن ته عزت نه میلاو او د پنجاب د واجې نه. نو پکار ده چې عوام ووټ ته عزت ورکړی شي، چې چاته هم عوام منډیټ ورکوي د هغې حکومت تسلیمول پکار دي. عوام یا د دې قابل نه ده چې عوام د دې قابل شي چې هغه ووټ ته عزت ورکړي شي، هغه به ووټ هم هغسې استعمالوي. عوام یې نه ده خبر چې ووټ قدر څومره ده، ووټ قیمت څومره ده، ووټ سره څه شی کېږي. عوام سره پاکستاني عوام دې ته سره پریښه نه ده. کتونکو د سینیټرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې، دوی هم مختلف رای لري او د نه علاوه دوی دا هم وویل چې کوم د 8 فروری 2024 چې کوم په ټول ملک کې عام انتخاباتو په هغه کې د عوام ووټ ته عزت میلاو نه شو، او د نه علاوه دوی دا هم وویل چې صاف او شفاف انتخابات پکار وو. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.